ده الله ده مني نسيوا هري مني لزوالشتا ده خكولي رب ده مني نايلاوا ده دنيا يوا منم رشتيني نوي او خكولي رب خبل اسليت وخي ده هري رشتي ده هري مني چه ده هر ساغ وخي نبيا بندت ووي او سوايا چستا زمانه بغیر سوک دی سوکم نشتنیا دا اللہ نا بغیر زمان اور سوک نشتا ٹول رشتے دروغ اور ٹول محبتو نا عرضی دی ٹول لفظو نا ټول لفظونه بې معنی دي دا خو خونکا سلمان ډیر غلط قدم اوچت کو آغا ځکه مورې بله سلار نشته شیرو به په ورځ نیمه کې د فلک د خلا پیپرز به په کوټ کې جمع کی خلا دا خو تاسو ډیر غټ قدم اوچتولو لځئ نو چې سلمان څه وکړو مورې دا وړوکی قدم دی ها خو بیا هم بچی تاسو اړو د روغې څه ګنجایش پرې نه خو نه مورې هغه هیڅ ګنجایش نه دی پرېښې خو ګورې تاسو تا دیو نکے بچی مورے خلا کو ما پا یو رز نیمہ کی ہوشی اول خو با کیس فائل کی گی بیا خودے خبر چی کلا پوری بچلی تا کارونا دمرا آسان خونو بی فالکنم ناغی دا مرزے تپوس کڑے اس بطول کارونا دا فالکنم پا تپوس کو ننجام سا سوڑان دے دے وہ آدم ناغی پا خوخا کڑے ہوکا نا نن پی لاسونه مروړو خدا د فلک ژوند دی بچی او د هغې د ژوند څه فیصله کولو نه مخکې د هغې نه تپوس کول ډیر ضروری دی شرم دا وایي او حدیثم هم د هغې په خوښه به کوو هر څه مورې د هغې په رضا سره موری ستاسو خبر آغا آوری آغا پوئی گے آغا پوئی گے چھے جوان دا سینہ تیری گی پا کامرا کی پا بندی وانے موری آغا نا چرت سینہ رازی نا تچا سر ملاوی گی
هم دې عادتونو هغه خرابه کړه مورې. زما ایکي یوه لور ده، د هغې په لیدو چې څنګه زما زړه چوي، صرف ته زه خبر یم. حوصله وکړه مېرون نسا، حوصله. مورې تاسو هغه پوهېږه که نه؟ اوس هم په کمره کې بنده ناسته ده، هغې سره خبره وکړې. نه بچی، اوس نه. او هغې ته دام مه وایه چې زه راغلی وم. ما له هغه راولېږه، زه به خبره وکړم. چې خو لاتې نه اخلې نو څه به کې؟ ټول عمر به د سلمان په نامه ناست دی، د دویمې ښځې په حیث؟ مورې زه نه یمه خبر چې زه به سبا څه کوم، خو نن په دې حالت کې زه د عدالتونو چکر یې نه شم موالی. هغه سړی دې ستا ژوند تباه او برباد کړي، او ته ورسره وفاداري پالې؟ بابا زه وفا نه پالمه، پلیز زه بس خوله نه غواړمه، د بیلیدو باره کې سوچ هم نشم کولی. پلیز تاسو دواړه ما خپله فیصله کولو ته پرېږدئ. په ارمانو په غوښتو کې ډېر لوی فرق دی. ارمان په انسان کې تکبر پیدا کی، او مینه انسان خاوري کی. ارمانونه څه دي؟ دا ستا په نیت باندې دي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم، صراط الذين أنعمت عليهم. كم ترت لك دانا واتا. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا. وعلیکم السلام بچی. بچی ډیر زیات عمر دی دی، ما اوسم ستا سوچ کولو. نیا خدای دې ډیر عمر چالم نه ورکي. نه بچی داسې مه وایا، الله دې ستا عمر ډیر زیات کی او ته تل خوشحاله اوسې. إياك نعبد وإياك نستعين. آغا ميرون سارة توي بچيچي سلمان دويم وعدة کړې دي، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. أجينا كيسا وينيا؟ إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. سورة فاتحة ياد ندي تاتا. آمين. ما نخو هر سهر شوی دنیا، الحمد لله رب العالمين، ياد ساتلو والا هر سرانه هر شوی دی. إياك نعبد وإياك نستعين، چې سمې یادو ساتل هغه د یاد ساتلو قابل نو. غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین. نیا د دې سورت ترجمه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، د الله په نوم چې ډیر مهربان او ډیر رحم والا دی. په بسم الله کې ډیر لوی برکتی بچی، د هر کار کولو نه مخکې
چې بسم الله وینو د شیطان شر ختم شي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد. طول تعرفنا الله لردي. إياك نستعين. كم چدا طول جهان ساتلو والا دي. دير مهربانا أو رحم كولو والا دي. دا قیامت تورز مالک دے انعامت علیہم منگا امستا عبادت کو غیر امستان مدد غوارو علیہم منگ پنی غلار روان کا دا آغ خلق پلارا چھ پچاتا رحم کرے دا آغ خلق پلارا نا چھ پچاستا غزب نازل شوے او نا دا گمراہان پلارا ما پنی غلار روانه که خدای پاکا ما تی سمالارو خایا بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم سلمان تا سر رابطه کرده بچه نو تیور سروکا نیا کا کال وردوم کم نو سبا اوه ما دا چه تا پاسی با بوتلو لکل رازی آغا نیا کا اگر رام غلو نو زبا آغا کور تا واپس نزما ولی بچه غستا کور دے تو و ترسو پوری دا سناستے بچی آگا کور چرتا زماؤنیا نا آگا کور زما دے نا آگا انسان زماؤ آخو زما ازمیخ تو آو بچی کل کل رشتیم ازمائش جوڑی شی تالا پکار دی چا اللہ تا توبو باسی نیا تاسو ہمیشہ ام دا غوائی ہر یو سیز ازمیخت ویسو ہاو بچی پا جون کی ہر یو سیز ازمائشی زکدر تزویم چی فلک زخپل کور تا لارشا بچی زلارشا اخپل خاون تا شکایتو کا گلی ورتو کا تا آغا سری کین آغا پوئی کام تو چی خپل کور کی دا آغا پولان دیینو ستا دا خبرو با پا آغا اثر روشی بچی چی دلتا مراورا ناستی نو اس نکی گی فلک نی آغا زما کور ودانو لغواری نزو پا کم مخ آغا کور تلالشم دمرا میاشتو نمور کر ناستیم کل آغا فون ندے کڑے تپوسے ندے کڑے خود خزیو دا خاون ترمنز حس پختو نکی گی بچی چی زد دیونی اوکی ناستی نکور روان شی رشتی با ماتی شی پا کلا رکی نا او زما پا خبر غورو کا سلاڑ شخپل کور تا بچی اللہ اکبر اللہ اکبر زبچے دا منز وقتے
تم ځان تیار کا رازا ها یو زی بمنځکو هاي هاي د سار ناډو بنی دی راغلی ټینګه تشدا اختری می دمر منی کړي وچ اختری ما وینځه دمر ډیر کپڑے خو منلی نا نوري جی بچي لاړو شاپاله دی اوپر حوالا په بالټی کې به اوبه ویخه جی زه د نن نظم ځان تیاروم باجی چردام څوک داسې نه کوي څه مطلب اول به لاس وینځئ بیا به خوله وینځئ بیا به پوزه کې وباچئ بیا بیا به مخ وینځئ څنګه باجی ما ته ګورئ څه خبره ده نن سبا پاټیانو کې نه ښکارې ډېره کمه کمه ښکارې نه بس داسې خو هېڅ هم نشته په کور کې څه داسې مصروفه یمه چې نه شم وتې اوکې فلک دې خو راشه میلاو شه ورسره بچې السلام علیکم وعلیکم السلام بچې څنګه یې ټیک یم ډېرو ورځو نه ښکارې دې که ته هم د مور په شان ټول اگنور کول شروع کړل نه ایکچولی هغه
ډیر مصروف یم نو روټین بدل شوی دی. اوکې، سلمان څنګه دی؟ ښه دی. اوکې. ښه آنټي، آل سی یو لیټر. ناو آی وانټ ټو گو ټو مای روم. اوکې. روزل راغلی فلک؟ هاو ته خو خبرې کنه، هم یو فلک خو مې ده نور دي څوک چې راشي نو د هغې په راتلو خوشحاله یو. ډیفینیټلی. طبیعت یې صحیح دی؟ هاو بیخي ښه. ماته خو څه بیماره ښکاره شوه، هغسې فریشم نه ده. از دیر اني ګوډ نیوز؟ نه، داسې هیڅ خبره نشته. اوکې. لاسټ ټایم بیوټي پارټي ته نوې راغلې، عجیبه خبرې کېدې. عجیبه خبرې؟ څنګه خبرې؟ فایزا ماته ویلي چې د سلمان او د فلک سپریشن شوی دی او سلمان بل واده کړی دی. نو ما هغې ته وویل چې دا خو امپاسبل ده، د سلمان او د فلک خو یو آیډیل کپل و. بیا هغې ماته وویل چې نه، دا خبرې خو اکچولی د سلمان مور کړی دی. څه ویلي دي نصرت؟ نصرت وایي چې فلک ډېره په سر ختلې او روانه جینۍ وه، هم په دې وجه د هغې او د سلمان انډرسټینډینګ ونه شو. او بیا د هغې نه پس فایزه هم داسې خبرې شروع کړې. نو ما هغې ته ویل چې فایزه، دا ته ولې داسې خبرې کوې؟ فلک خو دومره ښکلې او خشته معصومه جینۍ ده، نور څه غواړي؟ نو دې کې فایزه وی چې زه صرف شکل خو څه سیز نه یي، مهرونسا د هغې صحیح تربیت نه دی کړې، هم دا وجه ده چې په بل کور کې د هغې مخې ته دومره پرابلمز رالل. دا ټولې خبرې فایزی کړی دی؟ زه خو د فایزه ټولې خبرې ریپیټ کوم، ځان نه خو نه ایم لګیا. فایزی انټی چې سم ویل بالکل ټیک یې ویل مورې. څه ټیک ووایې هغې؟ تاسو زما تربیت ښه نه دی کړی. زه واقعي بې سره او ضدي یم. څه تربیت مې نه دی کړې سمستا؟ څه مې درته نه دي ښودلې؟ څه کمی دی پتا کې؟ مورې، تاسو ماته د ژوند بنیادي خبرې نه دي ښولې. تاسو خبرې زه نیا کړه تلوم، هلته یو وړې ماشومې ماته د چارادام کولو سمه طریقه وښیله. ما له مونځ کول نه راځي په سمه طریقه، ما له قرآن ویل نه راځي، تاسو ماته ښیلې څه دي؟ نو څه غواړې ته؟ ته مې ملخه جوړه کړې وې. عالمه به م نه جوړولم، خو د دین لږ علم خو به م راخیلې وې. فلک سلمان دوی ماده ځکه نه دی کړی چې ته خود سره یا مغرور یې. د هغه د دویم واده وجه د هغه خپله بې لاره کېدل دي. او زما غرورم؟ داسې څه غرور کړی و تا فلک؟ پرېږدی مورې، ما سوچ کړی دی چې زه کور ته واپس لاړه شم. لیونۍ خو نه شوې؟ هغه بل واده وکړه، موږ ستا د خلا سوچ کوو او ته د واپس تلو خبرې کې. ته مور له مې ورغلې وې که نه؟ دا به ضرور تا ته مور مې څه ویلي. زه دې رشتې له بله موقع ورکول غواړم. د هغه د دومې ښځې په حیز به اوسې؟ هغه کور زما دی، د هغه کور هر یو څیز زما دی. او سلمان خو زه د هغه کور نه نوم ویستې که نه؟ فلک، که ته واپس لاړم شې نو خو ستا حیثیت به مه کوي. د دویمې ښځې هغه به هغه چیرې پرې نه دي. مورې، زما په ژوند کې د سلمان اوس هیڅ ځای نشته. څنګه چې مخکې وو نه څه فرق پرېوځي. که سلمان هغه پرېږدي او که اوسه یې، زه ټیک یم. پلیز تاسو د شئ، ما له خوب راغلی دی.
دومره زړه دوستانه و زمونږه. زه خو دا سوچم نشم کولی چې هغه به زما په هکله یا زما د لور په هکله داسې خبره کوي. او چې کله ورته ما فون وکړو کنه ته پوسله نو ګډې وډې یې شروع کړې. نو ستا څه خیال و بچې چې هغه به څه وایي؟ مورې د دومره کلونو ملګرتیا، یو ځای اوسېدل، ناسته پاسته، خوراک، سکاک، ښه بد، کله به هغې داسې خبره نه وکړې. اوس کو هغه داسې څه وایي نو مورې زما زړه خو به خوږېږي. ها خو دا د خوړلو، سکلو، د ګرځېدو، را ګرځېدو خلک دوستان نه بچې، دا خو د ښو وختونو ملګري وي چې څنګه بد وخت راشي والوزي. ښه دوست خو د بد وخت ملګری وي بچې، په سخته کې به درسره هم ولاړ وي، په زخمونو به دې پټېږ دي. تام مېرونی سادا څوکه د داسې خلکو د پاره د خپل اولاد برباد او خاورې ریکو. مورې تاسو مال الزام راکوې؟ فلک هم مال الزام راکوي او شیری هم ما غلطه ګڼي. مورې هم زه غلط یم د هر طرف نه. بچې زه په تا الزام نه لګوم، زه خو صرف ستا د پویلو کوشش کوم. ګوره بچې، ستا په لور ډېر لوی ازمایش راغلی بچې، اوس هم هوښیاره شه. نه مورې، په فلک دا ازمیښت زما په وجه نه دی راغلی. تاسو رښتیا دا ګڼئ چې دا هر څه چې کېږي د دې ذمواره زه یم؟ کله ناکله د مور پلار په وجه هم په اولاد باندې بد وخت راشي بچې. بس الله ته هر وخت توبه کول پکار دي. او څوک چې د دنیا ارمان کوي کنه، دا هغه ارمان تنده شي ورله، قلم نه ختمېدو والله تنده. پتا باندې بیا هغه لیونتوب رالو. لیونتوب؟ تاسو ته ښکاري چې دا لیونتوب دی؟ زه تاسو ته خیمه لیونتوب څه وي؟ دا د لیونتوب پورچ کې ولاړ ستاسو ټول ګاډي لیونتوب دی. دا د کروڑونو روپو کور دا لیونتوب دی. مورې الله پاک مونږ راکړی دی او چې څه هم مونږ سره دی هغه د هغه فضل او د هغه کرم دی. دا خو اسراف دی، دا خو غرضي ده. تا چرته د خپل کور خاموشي لیدلې ده؟ یرمې کېږي بچې، چرته د نیمې شپې ناوخته د خپل کور واوره، واوره چې ستا کور څه وایي. حق، رحمت، فضل، واټس رانګ ویت یو؟ دا اسراف دی، بے حسی ده. فلک روم دود دس بچې، سکه دا ګند دس خواله دی. دس خواله به دی مورې. تاسو خبر یې سړی د خزې د پاره څه وي؟ هغه یوه دروازه وي، د دروازې کار وي، یا لاره ورکول او یا لاره بندول،
الله حساب اخل میرو نسا نوزب حساب ور کما تو بو باسا میرو نسا تو بو باسا تب کیسے چ دغه کور تلاڑ شي ام تاسو ټول خوای چاګه صرف تاغه نه زم ام کور دے کچری اغا ستا کور وے نو اغا بتا ته بخپلل ته دراتلو ویلیو بخپل کلو بلک شرمنده وے او دلته براغله مونږ نه معافی غوختی وے کاګه د غلطی د پاسه غلطی گئی نو د دې مطلب دا دے چې زم غلط یانی شروع کم پتا خو زه بیخی نه پوهیږم دغه د پاره بستا د لیونتوب کله ختمیږي بابا هغه د پاره زما لیونتوب پخوا ختم شوی دی خو زما د سلمان تر منځه یوه رشته شته او تر کومې چې دا رشته شته زه د هغه باره کې سوچ کول نشم پرېښودی بچی ځکه خو درته زه ویم چې هغه سړی پرېږده ودي قتل تاسو خبر شو السلام علیکم باجی وعلیکم السلام لطیف څنګه یې خیم باجی لطیف زما سامان ڈگئی کی پروت تے پاسے روڑا خبا جی باجی دا سامان کوم ځای کېدم چې چرته یې مېږدې خو دا خو د تابندۍ باجی کمره ده سلمان تابنده کور ته راوستې ده او جی ښه دا مال راکړه
پریک دے زبے اچت کما پریک دے دلتا کیسے کی چارا غوختی دلتا دا زما کور دے ما تے دلتا راتلو دا پارا دا چا اجازت ضرورت نشتا وہ بدا کور مخ کستا اس دا کور زما دے سلمان پوری سارا شا ہگا با فیصلو کی چی دا کور دا چا دے او دا چا نا تا کم غٹا خبر دا اس پیرا غوارو کوما ورتا فون Hello?